بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ خبره کوو د پراپرټي پینلز حواله سره. دا زموږ سره پراپرټي پینلز دي. په دې کې زموږ سره ورایټي اف اپشنز دي. ټیک ده. که تاسو دا د موږ دا وخت په ټایم لاین باندې یو او ویډیو موږ کلیک کړی ده. اوکې، نو دا څومره چې لاندې دي بیسیک، دا د ویډیوز چې کوم دی پراپرټیز دي. صحیح ده. نو ویډیو کې زموږ سره بیا بیسیک دی که نه، ټرانسفارم دی، سکیلنګ دی، د سکیلنګ نه دا کېږي، دا کیسه پیسه کېږي، یونیفارم سکیل دی. اوس خو مثال په توګه موږ دا د دې ځای نه هم داسې کولی شو. که موږ یونیفارم باندې کلیک او اف کړو دا، نو بیا به د دې دا سیسټم الټه پلټه شي، یعنې داسې. اوکې، سو دا به موږ آن کو. صحیح ده. دا چې کله موږ آن کو دا به بېرته واپس خپل ځای ته راشي. په دې به کلیک کو ریسیټ. ښه، دا خو زموږ سره یونیفارم. پوزیشن دی دا زموږ سره، تاسو اخوا دېخوا کولی شئ، د دې ځای نه پوزیشن ولا چینج کولی شئ داسې. ښه، ایکس پوزیشن ایکس داسې او وای داسې هوریزنټل. دا زموږ سره روټیټ دی، تاسو دا د دې نه روټیټ کولی شئ داسې. صحیح ده. نو به یې سیټ کوي واپس. دا زموږ سره روټیشن و. اوکې، دا زموږ سره دا ما وړوکی کو، دا زموږ سره الاین دی، سنټر، لیفت، اخوا، دیخوا، لاندې، ښکته پورته. ټیک ده. دا زه بېرته برابروم. صحیح ده. دا زموږ سره بلنډ دی او دا ډیفرنٹ موډ زموږ سره دي. نو دا تاسو بیا ډیفرنٹ موډ په دې باندې اپلای کولی شئ په دې ویډیو. صحیح ده. دا زموږ سره اوپاسټي ده، تاسو دا کمولی شئ، تاسولی شئ. دا چې کوم دی زموږ سره سټیبلایز ویډیو دې سره تاسو سټیبلایز کولی شئ. انهانس کوالټي دې سره ویډیو خراب ده، کوالټي ټیک نه ده، هغه کوالټي تاسو انهانس کولی شئ، ښه کولی شئ. پریمیوم لپاره یوز ایمیج نویز، ایمیج کې چې کوم دی خرابي ده، ټیک نه دی، خراب دی، دې نه تاسو ټیک کولی شئ. اپټیکل لا فلاف اخوا دېخوا پکې اے آی ایکسپینډ، اے آی په تھرو تاسو کار کولی شئ. اے آی دې مو انوانټډ چې کوم څیزونه دي هغه تاسو په اے آی باندې لرې کولی شئ. دا ډیفرنٹ برشز ښکاري، کله چې تاسو په دې کلیک کړئ دا به حل شي. نو بیا دغه برشز په تھرو باندې تاسو دا هر څیز ختمولی شئ. بیا سایز د برش د دې غټولی شئ، کمولی شئ. لپ سینک تاسو دا کولی شئ. ټیکس با انټر کوئ، آډیو انټر کولی شئ، پروم دلته لیکلی شئ. ډیفرنٹ دغه زموږ سره دي، ریلایټ دی ورسره چې کوم دی، آوټو فریم دی، ریموو فلیکر دی، اے آی مومنټ دی، کیمرا ټریکنګ دی، موشن بلر دی، کینوس دی. دا ټول تاسو بیا دې باندې کولی شئ. ریموو بیجی بیک ګراوند، تاسو د ویډیو بیک ګراوند په دې تھرو ختمولی شئ اټومیټیکلی. که اټومیټیکلی نه وي بیا کسټم ریموول دی، په دې به کلیک کوئ، د خپلې تبې به ځای سلیکټ کړئ، ختم به یې کوئ. کروما کې دا مطلب بیک ګراوند دی، ګرین بیک ګراوند دی، بلیک بیک ګراوند دی، ختموئ، کروما کې به یوز کېږي. تاسو ماسک ډیفرنٹ ماسک دی نه یوز کولی شئ. ټیک ده. ایډ به ووایي، ماسک به دلته راشي. ریټچ دی، فیس ډیفرنٹ فیس په چا فیس صرف راخلی، په دې باندې باډي راخلی، هیر راخلی، دا کولی شئ. دا خو د دې پراپرټیزو. آډیو پراپرټیز دا دي چې آډیو باندې به تاسو کلیک کوئ، په آډیو کې والیوم د دې نه کمولی شئ، دې نه تیزولی شئ. دا فیډ ان اینډ فیډ آوټ دی. ټیک ده. د دې وایس نارمل کولی شئ تاسو. انهانس وایس تیزولی شئ، کمولی شئ. آډیو ټرانسلیټر دې نه ان کېږي، کوم نوایز وغیره بیک ګراوند دا ریډیوس نوایز باندې به کلیک کوئ. اسولیټ وایس اسولیټ کوئ. فیل چینل دی، دا کولی شئ تاسو. سپیډ دې نه تاسو سپیډ کمولی شئ، تیزولی شئ. صحیح ده. نو دا خو د موږ سره آډیو کارو. صحیح ده. بل دا موږ سره وایس چینجر دی، هیف دا تاسو کولی شئ.
وایس فلټرز دي موږ سره ایکو وایس کې کریټ کوئ. وایس کریکټر فیمیل اواز ته وایس اړوئ. دا مختلف کریکټرز دي. سپیچ ټو سینګ دا دی که نه، سپیډ تیزولی شي کمولی شي. ښه دا خو زموږ سره آډیو. ویډیو خو بیسک مونږ کړي و، ریموو ما ټول هم کړو. سپیډ د ویډیو سپیډ کمولی شي، تیزولی شي. چینج آډیو ټو فیچ دا هم. انیمیشن ډفرنٹ انیمیشن دي زموږ سره، ان دپاره آوټ دپاره کیمرو دپاره. دا زموږ سره ایډجسټ دی، بیسک ایډجسټ، کلر میچنګ، کلر کریکشن، دا ډفرنٹ ټمپریچرز وغیره یې ویډیو سره اخوا دیخوا کېږي. دا بلا شی شارپ آرټیکل دا ټول به چې کوم دی بیا به ډیټیل سره وو. اوس ضرور چې تاسو ته ور وویشي دا ایچ ایس ایل دی څنګه چې په ایډا پریمیر پرو کې که نه. دا کرو دی، ډفرنٹ کروز دي، وایټ، ریډ، گرین. کلر ویل اټس امیزنګ، ریل اټس امیزنګ سو مچ. دا ماسک دی زموږ سره. او دا اے آئی سټیبلایزر دی ډفرنٹ. نو دا به یو یو موږ په ډیټیل سره وو، خو دونه و چې تاسو سره دا کلیر شي. همدې سره وکړئ اجازه خپل ورور ته. الله حافظ.